او احسان به کوي سړی الجار له هغه څنګه سره ذی القربا چې خاوند د نزدېکت وي والجاري الجنوب هغه څنګه چې څه درڅخه لري وي یوه معنا خو یې دا د جاري جنوب هغه د څه درڅخه لري جاري ذی القربا دا څوک ده چې کور یې ستا د کور پر څنګ یا یې د کور دروازه ستا دروازې ته مخامخ را خلاصوي دا څنګه ده دا د سړي پر څنګ چې د یو چا کور وي دغه څنګه حق لري او چا خو بیا داسې ویل دي والچا جاري ذی القربا هغه څوک چې ستا د کور پر څنګ کور وي قرابت یې ورسره وي او بل هغه څوک چې ستا د کور پر څنګ کور وي خو یې پردی سړی قرابت یې نه وي ورسره له دې دواړو سره نیکي کوه پیغمبر علیه الصلاة والسلام څخه عایشې رضی الله عنها پوښتنه وکړه چې زما کور ته فرض یې که دوه کورونه رانږدې دي یو نیکي مې په وس پرده له کوم یوه سره یې وکړم نبي علیه الصلاة والسلام وویل چې دروازه یې ستا د کور مخامخ او بیا بل حدیث کې راځي دا د څنګهتوب حق تر 40 کورو پورې وي او بل طرف ته دا د جوار د څنګهتوب حکم لري حقوق به نه پایماره کوي پیغمبر علیه الصلاة والسلام وایي چې ما ته به همیشه جبرائیل علیه السلام د څنګه په رابطه وصیت کا زه به ډېر پر دې باعث کولم له څنګه سره شک وایي تر داسې اندازې پر دا مسله باندې ټینګار کاوه جبرائیل علیه السلام چې آخر به زما داسې خیال صحیح چې داسې نه وي چې دغه څنګه څوک چې ده دا ستا وارث وګرځي ستا میراث وړونکی او بل حدیث کې راځي نبی علیه الصلاة والسلام وایي ته چې کور ته غوښې راوړې شروع باندې کې نو پیغمبر علیه الصلاة والسلام د حدیث کې وایي چې اوبه یې ور ډېرې کړه اوبه خو هسې بې قیمته شی غوښې ته تاوان نه پرسېږي ماښام د خپل څنګې د کور حال ونیسه که په هغه کور کې د کتغ دپاره یو بندوبست نه و نو بیا ورته ووایه چې ډوډۍ په کاسه کې میده کوي او راوړئ زموږ کره شروع د شروع پر ورته وکړه غوښې مه ورکوه دا د څنګې حق ده چې خپل کور ته غوښې راوړې د څنګې حالات به ګوري داسې څنګه کور وي چې هغه پر بل چا باندې 3 حقه لري دا کور ده دا څنګ چې ستا د قریب کور ده دا 3 حقه لري یو حق د قرابت لري چې ستا قریب د مخکم علا پاکل وذی القربا قریبانو سره احسان کړه بل ستا څنګه د پر څنګه کور ده بل مومن ده اخوت ایمانیم ستا و ده په مابین کې ستا 3 حق لري او که ستا له څنګه کور و خو ستا قریب نه و بل د بل سړی و د بل چا کور نو هغه 2 حق لري یو حق د دې لري چې دا مومن ده تا سره اخوت ایمانی وروروالی لري او بل حق د دې لري چې دا ستا څنګه ده او که مومن هم نه و یو کافر د هندو کور ستا له څنګه نو دا هم بیا د جوار حق لري که څه د ایمانو د قرابت حق یې نشته خو د جوارو د څنګهتوب حق لري څنګهتوب جوار به ورسره پالي که یو نیکي ستا له لاسه دته رسېده د ده احتیاج ورته و هغه احتیاج دې ده پکې نو دا یوه مسئله ده موږ له پامه غورځولې ده
موږ په دې انساني حقدارانو کې څه ناڅه چې یو سړی یا څه اروي یا څه ویني یا څه کوي نو هغه د مور و د پلار په رابطه بیا هم خلک څه ناڅه یو څه کوي نور حقونه موږ غورځولي دي نه د قریب حق باندې پام کوو او نه د مسکین حق نه د یتیم حق او د څنګهتوب حق خو بیخي چې څونه کوشش کېږي چې په عذابه یې دغونه یې په عذابولای شي